هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. قل اللهم فاطر السماوات والأرض هو يا الله پیدا کون کې د اسمانونو او د ځمکې عالم الغیب والشهاده پوهې په هر پټ او بخکار باندې انت تحکم بین عبادک تب فیصله کې په منځ د بندګانو خپلو کې فيما كانوا فيه يختلفون هغه څه کې چې دوی په هغې کې اختلاف کوو الله خپل پیغمبر دوی ته دعا غواړه ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا أو كشرت الشيد باردا كسانو جي ظلم كره دي أغسى جي بزمك كي دي طول ومثله معه وبشان دي دي سرشي لفتدو بنخام خاب بدلك بوركي من سوء العذاب يوم القيامة دبت عذابنا بورز دا قيامت كي دمر سخته ورز دا چې دا مشرکان او دا ظالمان دوی سره چې څه دي او د هغې په شان او د ځمکه او د هر څه ورکولو ته تیار دي خو دا به ته قبلیږي نه وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون او ښکاره به شي دوی ته د طرف د الله نه هغه څه چې دوی په ګمان نه کوو وبدا لهم سيئات ما كسبوا او ښکاره به شي دوی ته بد هغه عملونه چې دوی کړي وو وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون او راګیر به کی دوی لر هغه څه چې دوی وو چې په هغې پورې به یې ټوغې کولې اوس د مشرک انسان بد صفات فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا نُكَلَ چِ وَرَسِ إِنسَانَ تَتَكْرِفْ دُعَاگَانِ غَوَارِ زَمَنَّا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا بیا کنه چې ورکو منگا غته یو نعمت د خپل طرف نه قال نو ويغا انما اوتيتو على علم یقینا را کړی شوی دی ما ته دا په علم زمان انې متول نسبت الله ته بیان کوي زوی دې حقدارون ځکه الله را کړي بل هي فتنه بلکې دا نعمت خو امتحان دی دا کوم خپل دومره نه پوي چې دا خو د الله تعالی په نوم امتحان دی ولكن اكثرهم لا يعلمون مگر ډیر د دوی نه نه پويږي قد قال الذين من قبلهم یقینا ویل و دا خبر هغه کسانو چې مخکې د دوی نه دي څوک دي لکه مثال به ذکر کړي کنه واضح هم څه قارون دا خبر کړی علی علم عندي فرعون ویل لنا هذه فرعونیانو دا خبرې کړي الله یې مخکې ما دا خبرې کړي هغه مغر کړي فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون لو فائدہ اور نکڑا ہوئی تا کارونو چی کول بے فاصابهم سیئات ما کسبو نو ورسیدی دوی تبدی سزا گانی دا عملونو چی دوی مکول والذین ظلمو من هؤلاء او کسان چی ظلم کرے دے دا دوینا سوک مکی مشرکین انور تخبدی سزا گانی ورسیدی کم چې بدوی کړي سيصيبهم سيئات ما كسبوا زرد چې وبرسيږي دوی ته بدی سزاګاری دا عملونه چې دنیا کوي وما هم بمعجزين او ندي دوی عجز کوم کې الله لرا اولم يعلموا ان الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر اي نبوي دوی چ بهشک الله برا خیر رزق چاله چې وغواړي او کمي ان فی ذلک لآیات یقینا بنی کې خامخا نخیدی لقوم یؤمنون د پاره د قوم چې مال لري رزق څوک کمی جاته الله اسلام مطمئن شو کنه د آیتونه په شنو ولیکي په زړه ولیکي دمر خواګه چني ارسل الله بلا اسکی بیغه ما جون تیروا بیغه ما جون
خپل دومره مهنت او کوشش کو چې سمره کولای شي ځان وجنه ما او دومره مهنت او کوشش کو چې دین دین درنه بکی نه خرابي نور الله لوی مالک دی عرش عرش لپاس یو لوی بادشاہ دی ما دې مرګرو ته دوه پیری درې پیری د مثال او دا خبره بیان کړه ډیره خوږه خبره ځینې ملګرو ته اکثر وایم چې دا پلار چې کور ته راشي دا واړه بچي رامنډې کړي بچي بابا راغی او پاپا راغی او داجي راغی نو هغه بیا د ډېرې مینې نه دا واړه اوچتی برې ګزاري بیا راونیسي ګزاري کې بیا راونیسي ښه چې ګزاري کې هغه ماشوم د خندا شي نو ته به حیران شي چې دی دې بر غزر کړو دی خان ښه اوس ته لوی سړی راوله برې غزر کړه سمې چغې ویل که مړکې مې وایي چغې وایي که نه وایي چغې وایي خو دا ماشوم ولې خاندي ځکه چې دې ماشوم ته پته ده چې لاندې یو سړی ولاړ دی هغه ما لاندې غورځېدو ته نه پرېږدي نو په عرش باندې زمونږ یو لوی رب دی هغه مونږ خرابېدو ته نه پرېږدي ولې دا یقینونه په الله باندې کمزوري شوي دي زمونږ دې ځناورو له دې حیواناتو له هر څه ورکوي د دوی خیال ساتي زما ورسره هم خیال ساتي خو مسله دا ده چې زمونږ ایمانونه څه دي هغه کمزوري شي په الله باندې ایمان او یقین مضبوط ساتي الله دې مونږ ته دومره دنیا نصیب کړي چې زمونږ د حاجتونه پرې پوره شي او آخرت ته الله مونږ لره کړي دنیا مونږ داسې نه غواړو چې مونږ کروڑپتیانو لږ پتیان شو دنیا دومره د الله نه غواړي چې ستا هغه حاجت پرې هغه پرې پوره شي او ته پرې د انسان د حاجت نه بچ شي او د حیا او د عزت ژوند تېر کړي بس دغه غواړي او اصل چې کوم څه غواړي نه هغه آخرت ته الله نه غواړي الله دې مونږ ته نصیب کړي إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون يقينا بديك خامخا نخيدي دبار دا قوم چي مال لري بعضو كسانو شركونا كده وقتلونا كده در رسول سم پا زمانه كي غلاغاني كده خار رسول سم ته تکلیفونا ور كده بيدا ارادو كده چه منگا وس ايمان را ورخو آية الله بزمون دا گناهونا ماف كيه وكنا دا دوم رناشنا آيات ته والله العظيم دومره د خوشحالی چې انسان د زړه باغ باغ شي الله دې نازل کو قل اوایا یا عبادی بندگانو زما الذين اسرفوا على انفسهم هغه کسان چې زیاته کړی دی په خپلو ځانونو باندې لا تقنطوا من رحمت الله من امید کیږئ د رحمت د الله نه إن الله يغفر الذنوب جميعا يقينا لا بخطو الغناونا سمر خوش علي آيات تقول غناونا بالله وبالله بشرط دي جي تتوبو بس او سابة توبة كي اغا شرطونا يي كم چي منغا بيان كده توبه لپار او بدي عنوان باني ده توبه شروط و فوائد بدي باني ما دري صدور درسونا كده اغا تفصيلا وورايه إنه هو الغفور الرحيم يقينا الله بخن كي رحم كون كي دي وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له أو رجوك يخبل ربتا وتابيش يغتا من قبل أن يأتيكم العذاب مخد دين جرابش تاسو تعذاب ثم لا تنصرون بيا بتاسو سرم رستني شكيدي يقول نسيتنا الله لتربنا لخا واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم او تابداري وكي دخيستها غنج نازل كلين شويني تاسو تاد طرف درب استاسنا من قبل أن يأتيكم العذاب بغتا مخد دين تراب شتا ستا زهب ناسافا وأنتم لا تشعرون أو تاسب نبوي أن تقول نفس دا خبر مدر كود دين بارت ونوي نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله هيا افسوس دي باغ كوتا باندي چې ما کړی د په بار د الله کې الله چې د قانون پورز د خبرې ونه کوي ځکه الله وي تاسو د خبره واضح کوم وان كنت لمن الساخرين او يقينا ومزخا مخاد توغ كون كنا او تقول لو ان الله هداني
یا ونوائی کشرت اللہ ہدایت کرے وے ماتا لکونت من المتقین نخام خاوے بزد متقیاننا او تقول حین تر العذاب یا ونوائی باغ وقت وبوین عذاب لو انلی کرر کشرت وے مال رد دوبار تک دنیا تا فاکون من المحسنین نزب وے دخست عمل کون کنا دا وزرونه په الله ټول ختم کړو نو څوک ویلی شي قانون پورې دا خبرې نشي ویلی که یو سړی وایي چې ارمان ما دا منلی وی هدایت راته ملو شوی الله وایي هدایت مې ته واضح کړه خو تا نه منم یو سړی وایي چې ارمان دنیا ته واپس شوی الله وایي دنیا کې مې له وخت درکړی وه هر څه مې ته واضح کړي اوس ته بیا دنیا ته واپس شي غواړي بلا او قد جاءتک آیاتی بلکہ یقینا راغلی و تاتا ایتنا زمان یعنی خبر دیسی ندا سنگا چیتا وی اللہ تاتا ہدایت در کڑا و ایتنا در لی گلی فکذبت بیان در وجن کڑی و تاغ و استکبرتا و لوید کڑی و و کونت من الكافرین اویت دا کافراننا و یوم القیامہ او بورز د قیامت تر الذين كذبوا على الله اني بتا کسان چې دروغ ویني دی بل باندې وجوه مسودا مخون دا غیب تکتوری الیس فی جهنم مثوى للمتکبرین اینش دی بجهنم کی زید و سیدو متکبران لرا وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ او بچ بکی اللہ کسان چیری دلی دی دلانا پس سبب دا کامیابی دا دوی اللہ دی منگم بچ کی لا يمسوم السوء نبرسی دوی دا ستکلیف ولا هم يحزنون او نبدوی غم جنکین اللہ خالق کل شئی اللہ پیدا کون کے دھر شدے وہو علا کل شیئی وکیل او غفار شبان دی زموار دے لہو مقالید السماوات والارض اغلر کنجیان دا اسمان وہو دزمک دی خزانو چاہ بیانی چاہ سر دی دا اللہ سر دی بدا غصر بیا خفال رابط مضبوط ہے کہی نا خلقی پلانے ایروی مزیدی دی ولی وی دی تاندار سر دده را بیتا دا و دی پوجانو سر دده واسطی دی و وزیر اعظم سر گور دی ملاوی او در دی علاقه مشر دی او ساغا حکومتی وزیفی چی چا سر یاقو بس لگی دی نو کنجیانی دار سر اللہ سر دی نو واسطه چا سر مضبوطه کر اللہ سر اللہ کئی او اللہ لازم چی تا صبح حیران شی جلی سنگ کئی کله کله ته دي سي پساو شي زمون سره خپل ځاني بودي کې تجربه ده په باز زین کې سړې دي سي پساو شي چې د زمک او اسمان په سړي یو شي او د سترګې بیت کې تور شي یل زو سو کم په دي شي او د زړه په ستدي مری ته راور شي دومره په پتا باندې مصیبت او تکلیف سم سره بره تر شي چې ګور الله بده دي سي زینه رڼا راخ چې ته به حیران شي چې د الله دی طاقت ته وګوره یعنی ستا پا گمان کی بمنی چی دی جنب اللہ رنا راخ کر رکی او دی جنب اللہ کامیابی در کی نو چی چابیانی دا غصر دی بیا رابطم دا غصر مضبوط ساتے والذین کفروا بی آیات اللہ او کسان چی کفر کرے دے بایتنو دا اللہ اولائک هم الخاسرون دا کسان دوی تاوانیان دی مشرکان رسول زم تویلو کنن مطالبه تی کرده و یو کال با مکسا در رب بندگی کو او یو کال تکا و قل تورتو وایا افغیر الله تأمرونی اعبد و ایو الجاہلون ایا بس سوا دا اللہ نا حکم کوئی دا سما دا جی بندگی و کم اینا پو و خلکو ولقد اوحی ایلیک و ایل الذین من قبلک او یقینا وحی شوی دا تا تا و کسانو دا چی مخ کستان دی لئن اشرکت که شرکو کتا
ليحبطن عملك خامخا برباد بشي عمل نستا دليل لي بدي ما نجي للشرك دلاسة أعمال بربادي كده مثلا مخي تفسيرا ذكر كده سبحان الله دمرة يعني نقصاني عمل لي يوصل ايه دي طول ورزق والله تبسيج دبروتي وعبادتنا وجهادنا وزكاتنا هر قسم عبادتك صرف بك يومين لغير الله تتشغي وي رامدت شوي او زي بيو قبر باني سيج دلك دي يومين دلاسة دلنا طول عبادتنا سيشو اغير تباو برباد شو دمرا نقصاني عمل لي مزانتي ليري ساتي اسم زمان عمل نشتي اسم دغا هلي او تشي بابك الشرك لا شو والعياذ بالله وغلق عمل بدلا بربادك ولا تكونن من الخاسرين او خام خاشي بدا تاوان ولونا بل الله فاعبد بل كخاس دالا بس عبادتك داغا وكن من الشاكرين او شدا شكر كون كنا وما قدر الله حق قدره او قدر ندي كردي خلق دالا لا يقدر داغا جيسي قدر دالا ندي كردي لك سنجي بكارو او الله يديسي ندي بيجن دالي لك سنجي بكار ودى الله يتاقد توقر والأرض جميعا قبضته يوم القيامة او زمك طولبا بقبز داغكي بورز دا قيامت والسماوات مطويات بيميني او اسمان نبيرة توكري بخيلاس داغكي الله اكبر قيام بورد بدا هو اسمانون اللي بيولا اسكي زمكا وبلا اسكي اسمانون بيرا توكلي رسول سمو ديسي و بي خوزي اللي بي خوزي بي بي چيز باچاي ما سيشو غنور باچايا اچه غٹي غٹي خبري بي كو سبحانه وتعالى عما يشركون پاك دي الله و چت دي داغين چي دوی ورسل برخداران جوڑين القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وزد قيامة حالات الله بيانه ونفخ في الصور أو بوكي بوكليشي بشبيليكي دا ولني بوكي ده ها فصيق من في السماوات ومن في الأرض نبيه شبشي أغسوك جب أسمان وأغسوك جب أزمك كدي إلا ما شاء الله مقر أغسوك جل إغواري فدي كده مفسرين غير اختلاف ته چه ده استثناء الله ده چه ببارك كده ده چه بدوي ببيوشين رازي بايك دير اوك ده خبري ذكر كده هو کیدی شي چې په جنت کې چې کومه حوري په وی مرګ نه راځي یعنی الله ته هغه مستثنا کړي چې ټول خلک به ختم شي خو باز به وي نو حوري او غلمان یا کوم روحونه چې دي روحونه ساګانې دا به نه ختمي قل الله اعلم علما په دې کې قسمه قصه او خبرې ذکر کوي ثم نفخ في اخرى بیا به پوکه وکړې شي په دې کې بل پیر څو کاله بعد څلوېښت کاله بعد فإذا هم قيام ينظرون ندغ وخبدوا ولا لي قوربا الله أكبر طوبى رباسي وأشرقت الأرض بنور ربيا أو روخان بشيز مكا برنا درب داغي لألا بنور سربا طول زمكا رناش ووضع الكتاب او كيف خوديشي عملنا ما وجيء بالنبيين او رابو استيشي بيغمبران والشهداء وشهدان وقضي بينهم بالحق او في سلبوشي بميزددوهيك بحق سلا
وهم لا يظلمون او بدوي باندي بظلم نكيه ووفيت كل نفس ما عملت او پورا باور کړي شي هر نفس ته بدل دا عمل چې کړي وهو اعلم بما يفعلون او الله خبر دې باکارونو چې دوی کوي وسيق الذين كفروا الى جهنم زمرا او روان بکړي چې کسان چې کافران دي د جهنم طرف ته ډلي ډلي دی چې الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو نه مخکې د کافرانو تذکره وکړه په دې چې الله ورته غصه دی ځکه نو د هغوی تذکره یې مخکې کړه وسیقه روان به کړی شي وبه شړلی شي صیغه د مجهول ده دا څوک دي چې شړي به نو ملائک به جهنم طرف ته شړي زومرا ډلی ډلی به نو ډلی ډلی به دی بوزي چې په لاره لاره کې په یو بل باندې لعنتونه وایي رای درس عذابونه خډیری حتی اذا جاءوها تر دې چې کله راشي دوی هغې ته فتحت ابوابها کولاوي به شي دروازې د جهنم وقال لهم خزنتها او وایي به دوی ته چوکیداران د اور أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ أَيَ نَوْرَ غَلِتَا سُتَ بِغَمْبَرًا سَاسُنَا يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ شِلْوَسْتَ الْبَيْبَتَا سُبَانْدِ آيَتُنَا دَرَبُ سَاسُ وَيُنْذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ مَادَا أَوْ يَرَوَ لَيَّتَا سُتَ مُلَاقَاتَ دَوْرَ جِسْتَا سُنَا چِدَادَا قالوا جهنم ينبوي بلاء ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين مگر ثابت شوید فیصل عذاب بکافران بانی یعنی اقرار بو کی چی پیغمبران را غیلیو دین بیان شیو بس بدبختی دا زمانگا چی مونگ منلی ندا فیصل شوید اوست قيل ادخلوا أبواب جهنم وبويل شدويتا أن نوزي بدروازو دا جهنم خالدين فيها مشبي باغيك فبئس مثوى المتكبرين نبد زيد وسيدو دا تكبر كونكو بل ترى خيال كي كده وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا أو روان بكري شاكسان تيري دلي دي دخبل ربنا جنة دلي دلي دي بم دلي دلي روانش ملائك ببوزي خبا نرمي سرا بخوش علي سرا جهنميان دلي دلي دي بم دلي دلي رو خبر واضح شو دوی ولې ډېر ډېر لیږي اوازونه هم نه راوځي یو بل باندې مزیرې کوي ډېر ډېرې به دي ځي چې خوشحاله وي لکه چې ملګري کله چکر ته وځي نو څه وځي وایي راځي چې یو ځي وځو د دې لپاره او بله دا چې څنګه د ملګرو وځي زیرې به ورکوي یو بل ته دایره سبا دیم ډلی ډلی زی حتا اذا جاءوا تر دې چې کله راشي هغه ته وفتحت ابواب او کول او بکړی شي دروازې د جنت ګوره کته سو خیال کړی دی جهنم مبارک الله ونی چې وفتحت و او یلته نه ذکر کړی او دلته سوي وفتحت ابواب و او راوست دا الله دا کلام په دې باندې هر سړی پوهې دی نشي نه دا هر چا کار دی په دې کې د یو یو ټکی ځان له معنی ده ګورې ښه دا واو څوک چې نه پوهېږي ابو چې واو دی نه خو دلته نه و هلته هو یا دلته شتي هلته نه و دې واو سم زور دی ورې دا واو دلته راولو هلته نه و د دې ډېرې وجې دي یو وجه دا ده جهنمیان خو به ډایرکټ جهنم ته بوه کیږي که نه جنتیان چې جنت ته راوستی شي نو رسول سموی چې اول به بهر ودرولی شي زړونه به پاک کړی شي
نداوه و دیده پاره ری چی دوی برایشی زنون با پاکریشی دروازی با کولاوشی نداوه و مطلب داشو پوشوی داوه و خطب سیزه کردی واو دیسی پر دیوه و که غد خبری پرتی دی نیو مطلب داشو چی دوی با دیسی نه چی بس داریک بزینا اول با دیده زنون سشی دا پاک شی نبس دا دوی با منز که با ناشنا رو رولی قایم شی حدیثونو که دا خبر ثابت دویم دا واو دا دیر پاره ده وفتحت ابوابها چه جنتیان جنت تورشی فتحت ابوابها دروازی و پا دا غطیب نکولاوی وفتحت ابوابها دا مخی نمکولاوی حدیث که دا رایی چه جنتیانو تا با سلویخ کالا مخی دا جنت خوشبوی رازی نولا دروازی بودا اللہ دا مخی نا کولاو کری دا واو مطلب دا شو واو مطلب دا الذي من تنسيك وقال لهم خزنتها أو بويدويتا خزان شيان داغي سلام عليكم سلامة يادي بدا سباني طبتم فادخلوها خالدين خشا لو سي نورنا نوزي ديتا من شبه بديكي طيب تم يا بخوشاله وسي يا مطلب دي پاک ہوئی تا سب دنیا کی فیصلہ ہوئی شی جنتیان چرت لڑو جنت تو جہنمیان جہنم دا غٹ خبر ختم شو اد کمی دا پار جدا ہر سروان دیگن اغبا ختم شی اور سب سارش ختم شی بیا با مرگ راو استی شی دا گٹ پا شکل دا ساروی پا شکل اغبا علال کڑی شی جنتیان تو اللہ ویمیشن را پار ہوسی گی جهنمیان تو بالله و یا میشن پر وسی داغی در اصلا جنتیان و خوشحالیان خدیری شی او در جهنمیان و عذابونه اغا با خدیری شی قسم قسم نعمتونه جنتیان و تا قسم قسم عذابونه جهنمیان و تا جنتیان و تا یوازی لالله سبحانه وتعالی دیدن الله اکبر اغا رب بوینی چه در پاره چی محنت کرد چه در پاره چی کوشش کرد اچه مگو سناشوی چه در پاره اللہ را پارا ناشو نا دغ رب کلی دغ واری او دغ دیدن کول واری نا پسان کبا دینداری پیدا کوئی اللہ جی مکتا خپل دیدن نصیب کی دا ہر مومن پس لکی دا دغی چی چی او پیر مادا اللہ ولی دے چی سنگ بھائی دومر طاقت ور دومر زور ور دومر مینہ کئی زمانگ سرا دومر رحم کڑے بمانگ سرا دومر نعمتونی را کڑی مانگلا موسیٰ علیہ السلام چی ورغی موسیٰ علیہ السلام چی ورغی دا غطا دا اللہ ملاقات تا اول تا خبری کوری دا اللہ سر پا منز کی ازر روچت شو یا اللہ تایی نما دا شوق دا غب منز کی پیدا شو چی دا دومر اوچیتی خبری اللہ کئی نو چی دا اللہ بایی سنگا دا دومر خوگی خبری منگا گورا دا اللہ دا وائی سم مهربانه بچه ده سر طاقتور بچه ده نو دا اللہ سبحانه وتعالی دا دیدن کول دا جنتیانو غٹ نعمت تا چا اللہ سبحانه وتعالی غول ورکی غٹ نعمت پا جنت کی اگر دا اللہ دیدن او غٹ عذاب دا جہنمیانو دا پارا دا اللہ دا دیدن نا محروم کی دل دا غٹ عذاب دا جہنمیانو دا پارا چا اللہ بنی نو پا دیوانی ما تفصیلی بیانوں کڑے چا اللہ دیدن بسنگ کی او سماسا ٹیم نیشی کہ نماتا اسے تفصیل بیانو چل اللہ دیدن بسنگ کی اگر بیان وہ رہی نیسان پس لکن اشنا ایمان و جذبہ و شوق پیدا ش چل اللہ سبحانہ وتعالی صلی اللہ دیدن سنگ کی بیا یہ واضح پر جنت کی در رسول سم گاونڈی توب چل اللہ تا نصیب کی او تل آخوا کی کینی پاسے او در رسول سم خواتا او در نور پیغمبرانی او در صحابہ کرامی اللہ اکبر او بیا اگر آغا مڑی آغا خپلوان ستا چی کمڑا شیوی دی ستا پسی زلو سن جاڑی آغا توینی پا جنت کیا او دا او ببئیگی او دا مزداری چینی اولی او خزد اللہ دا قدر کی چی کد دیندار ای بالپرزل او دا رسرم جنت تلاڑی شی او اللہ دا حوری در کی نور بیتر اللہ نسغوڑ او قرآن اوری دا چاپ آواز کی
داود علیہ السلام روزانہ بگی قرآن ویا غاوری سوچے اوچت نعمتونا بھائی اللہ دی منگتا نصیب کی بعض سلف و بداوی دین دی مشرانو وی اللہ دی بگی منگتا دغا مزدوری نصیب کی کم چی بدغا علاکان کیا غلاکان بلوخی گرزی را گرزی کر وی اللہ دی بگی منگتا دا نصیب کی وی دکی چی منگا نزان دا دی لائق نینو چی جنت تلار شکو که اللہ بگر اللہ دغا نوکری را کی وی دغا خدا رشتے وی دی چی دغا نوکری اللہ منگ را کی دام غدا خبر چی دی جہنم نخوبا چشو شرک کر ندا صرف پا دغا نکی گی پس پا امیدونو و برمانونو محنت و کوشش دا غیر پارا پکار دے سخ محنت بکے سخ کوشش بکے سن قربانیانی چی صحابہ کرام ورکڑی سن قربانیانی چی دین دے مشران ورکڑی دی سن قربانیانی بورکے اللہ بچی دینا تا تا آغا سنسیب کی گی چی تیغوار خکر چی فیصلوشی وقالوا اوئی بدوئی سوک بوئی جنتیان الحمد لله الذي صدقنا وعده حمدنا داغ الله دباردي چرشتيني كنا منسر وعده خبلا وأورثنا الأرض أو بميراس كيرا كنا منت داسمك نتبوه من الجنة حيث نشاء زي نسو منك دا جنتنا كم زي جوالو منك فنعم اجر العاملين نخبت لدى عمل كون كدا اخريني اخريني جنتي دي جراوزي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ونور صحابون رواية شتي رسول صلى الله عليه وسلم تكتور بي سكر وطا بي ودي سي ابوك بولا بي الله بولا غتازقية وجون بولا واپس وركي ان دے با دے دغس رکینی دے جہنم دے دروازی سر او شکر بباسی او پزڑکی بے دائی چی رتول نغٹ نعمت اللہ چالا ورکڑے دے مالے راکڑے دے جہنم دروازی سر چی رو باسی نو کمزی کی بے کینی جہنم دے دروازی سر بے او دا بے سوچی چی رتول نغٹ نعمت اللہ مالے راکڑے بیا با یو ون رخ کارش نا دا بزروشی چی دے ونی تکینہ سبی چی اللہ دے ونی تمین سوری کی بکین اللہ تیز بھی نجدی ہو بھی اب نور سکوڑو نور سنگوڑو لبس کو آل تیچی اللہ ورسی بھی اب اللہ بلا ونخ کرے بھی دزلو چی جیر دغو نترار دغو دین خدا غٹا بھی جی اللہ دغو ون اللہ تیز ادم بچین تاغویل بس بھی اللہ خیری پیر بھی بلا ون بھی اب دے بکی دغوی نید جنت دروازا بھی جی اللہ بس آخری پیر دغ دروازی سر مکینو اللہ مہربان بچہ دے وہ تو ایدم بچی ہے پہ مخ اللہ اس کے اسے دی پر لڑی کہنوں خوبیا با خیرہ پورزی نہ کی بس بھی دا آخری خبر آلتے ہیں ورسی اللہ دا آخری نہیں دے نہ دے پر جنت ناغا خنداغانی ہوگا گپ شپ ہوگا خوشحالیانی ہوگا یہ بچی ہے اللہ صرف میں ورنے نباس ہے بس دروازی سر بے ما صرف میں ورنے نباس چلا خوشحالیانی ہوگا یو حدیث کی درازی چی دقا خرنے کسی ننوزی اللہ بوتی جی ززا جنت تزا چی دے ننوزی بچی روزی بچی اللہ جنت خود ڈکتے تو خلکو بکی زینی نولی اللہ بوتی دنیا بچی دیلی دے دیو یاو یا اللہ وی داغی امر لس پیری لس چند دلدر کومزا ستا پا جنت کی دوم رزی دے لکر دنیا بچی چی لس پیری کی دا کمی ہو کستے دا خیرنے کستے گورے نبیم داغو بارک اس سے خیال لے چکم بو جنت الفردوس کی ذکر رسول سم سوئی چی دے لاندینی خلقو تا کم چی لاندینی جنتیان دی دوی تا بدا جنت الفردوس علیہ سے کر لے کہ منگ تجیب آسمان کی سطوری خیالی ذکر غیر صحابی راگ پر رسول سم بزوئی یا رسول اللہ سبال بزم مرشی زبم مرشی تبم مرشی نتخب آغا اوچھت درجہ کی منگ با پتنی کم جی کیو بیا با تاوینی ہو کنا بیا نتا رسول صلی اللہ زیر ورکو جی تبا ہی تبا پیغمبرانو سرے نیکانو خلقو سرے بیا اللہ دی منتدق جنتون نصیب کی فنعم اجر العاملین نخبت لدد عمل کونکو
وترى الملائكة حافين من حول العرش او ينبت ملائكة تاويدون كي تابير دارشنا ارسب ختمش جنتيان جنت تلالو جهنميان جهنم تلالو نو ملائك بسكي دارشنا بغير تابير تاويد يسبحون بحمد ربهم تسبيب ويسرد حمد درب داوي وقضي بينهم بالحق او في سلب وكليشي بميز دويك بحق سرا وقيل الحمد لله رب العالمين او بويليشي دهر طرفنا چی صفتون ده کمال خاص اللہ لردی چی پالون کے ده طول عالم دے پا دیس رب آگا غار سا ختمش طول صفتون ده کمال اللہ ده پاردی چی فیصلی اکڑی او طول حمدون و سناگانی ده اللہ ده پاردی چی فیصلی ده حق و ده انصاف اکڑی او طول صفات و کمال ده اللہ ده پاردی چی دا قیامت پا دی یو رز کی دا طولو حساب وکاسی دی تا سوی چوکی گو رہا دا اللہ دا حمدون و دا سناگان لائق نرے طول حمدون و سناگان دا اللہ دا پار دی جنت کے بچا بنیزے کم شوئے نرے طول حمدون و سناگان دا اللہ دا پار دی جہنم نسوک پاتی جائیں جی جہنم کی زی نشتی بلکہ خو پراخ ہے جوڑ کھلے دا ہر زین بدقا وازر عزیز چی الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ دا خو دا فیصلون بعد پا آخر کی دا بیلے کی اور پا دی دنیا کی چی قرآن شروع کے ناولنے سوے الحمدللہ رب العالمین اور دنیا انتہا چکی گی اور فیصلی ہوشی نا الحمدللہ رب العالمین هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.